صدق الله العظیم. از هر چه اولتر و همه شما خوش آمدید میگیم و از جناب سفیر رامین صاحب و همه همکاران سفارت، دیپلماتان سفارت تشکری میکنیم که زمینه مساعد ساخت که ما و شما با یک دیگر نزدیک ببینیم و چیزایی که در دل خود و در دماغ خود داریم با یک دیگر شریک کنیم. الحمدلله ثم الحمدلله، فضل خداوند هست که بعد از 40 سال و خصوصا بعد از 20 سال گذشته که ما و شما همه بسیار تکالیف دیدیم، از یک دیگه دور بودیم و امروز با یک میز نشسته هستیم و دنیا ما و شما را میبینه که چطور مردم غیور افغانستان، مردم با تجربه و عقلمند افغانستان میتونه که در مابین خود مشکلات به چه آسانی حل میکنه. امارت اسلامی افغانستان همیشه گفته بود که مشکل در افغانستان نیروهای خارجی هست و مشکل در افغانستان مداخله خارجی هست. اگر خارجی ها برود و مداخله هایشان قطع شود، مردم افغانستان الحمدلله استعداد داره که در پالوی یک دیگه ایستاد شود. شما دیدی وقتی که افغانستان اشغال شد و در مقابلش جهاد مقدس شروع شد و مقاومت شد، سالها جریان پیدا کرد و هم مقاومت مسلح شروع بود و هم مذاکرات شروع شد. بسیار کوشش کردیم که موضوع از تفاهم حل شد و مذاکره و با مفاهمه حل شد. خب متاسفانه مذاکراتی که در دوحه جریان داشت نتیجه نداد، زیرا علت کلامشی بود که جانب مقابل به یک نظر نبود و متاسفانه که هدایات هم از یک جهت و از دیگر جهت می گرفت. بعد از ما مجبور شدیم که در داخل تماس بگیریم با نیروهای اداره کابل، با پلیس و با عساکر و با اردو، ولایت به ولایت، ولسوالی به ولسوالی، قریه به قریه، پسته به پسته پیغام روان کردیم. الحمدلله موفق شدیم. مردم افغانستان با یک دیگه دست داد در طول 11 روز در همه ولسوالی ها و در همه ولایات قیام ملی صورت گرفت و یک تحول بزرگ آمد. یه تحول و یه قیام ملی یه دلالت به این میکنه که مردم افغانستان با یک دیگه برادران. یک فرد نیرو از کندهار و از ننگرهار و بدخشان و به مزار نرفته و نه از بدخشان و به مزار به کندهار و به هلمند رفتگی است. در هر ولسوالی و در هر ولایت همونجا مردم قیام کرد، تحول آورد. این به دو چیز دلالت میکنه که یکی مردم افغانستان با یک دیگه برادروار متحد هست و دومی است که مردم پشتیبانی از امارت اسلامی افغانستان اعلان کرده. عملا ما گفتیم که به ولسوالی دور و دراز کوها و دور هیچ نیروی از دیگه جا نرفته، همونجا مردم قیام کرده. و دومی است که مردم که با حکومت نو همکار است، دلیل شرمی است که در همه افغانستان در کوه و دامان در هر جای امن و امان است. مثل که خیرخواه صاحب گفت
یک وزیر اداره پیشین گفت که ما بعد از سالها از کابل و کندهار به سرک آمدیم. وزیر صاحب خارجه ترکمنستان آمده بود با کابل و از قنصل ترکمنستان از مزار شریف از راه سالنگ به کابل آمد. بسیار با خوشی کیسه کرد که خیلی به بیغمی آمدیم و پیش نمیتونستیم. حالی که 24 ساعت ترانسپورت جریان داره، مسافر به یک جای دیگه جای میره، تجارت جریان داره. یک دستاورد بزرگ و همکاری مردم است. اگر همکاری مردم نمی بود این نمیشد. نیروهای خارجی، امریکا، ناتو، اینجا ملک دیگه بسیار قوت داشت، بسیار دلار داشت، بسیار مصارف کرد. نیروهای داخلی هم رایش بود 3-4 لک. لکن 30% زمین افغانستان در دستشان بود و اونم 30% امنیت آورده نتوانست. این دلیلی است که مردم هم رایش نبود. ولی الحمدلله مردم افغانستان در پالوی یکدیگرند. ما بسیار افسوس میکنیم، راست برات میگم، که دور از افغانستان، چند هزار کیلومتر دور از افغانستان صداها بلند میشه که در افغانستان وضعیت خوب نیست، امنیت خوب نیست، فلان است و بستان است. ولی در داخل الحمدلله یعنی یک پایتختی بزرگ کابل که حدودی 70 لک مردم به او زندگی میکنن، در چند ساعت اونجا تحول میآید و یک کس نه اسیر میشه نه یک قطره خون ریخته میشه. این شاید در تاریخ مثال نداشته باشه. برادران عزیز، بعضی واقعیت هاست که باید یک دیگر از یک دیگر بشنویم و خبر شویم که در این کشور عزیز چه تیر میشد، چه حالت بود از برای خدا. هر روز سر خانه های مردم چاپا بود، بمبار بود. کدام اسلحه بود که در افغانستان استعمال نشد؟ در هر 24 ساعت از 200 تا 300 مردم شهید و کشته میشد. ولی الحمدلله اونمو تلفات به 0 رسیده. ولی از ما و شما خواسته میشه که چرا حکومت همه شمول جور نمیشه، چرا این نمیشه، چرا این نمیشه. ما برش میگم که او مردم شما خود کمک توجه را بکنیم. ما کدام نظامی خوب و نظامی که با خواسته های مردم جور شده باشه از بین برده ایم که شما پشت از او ارمان میکنیم. آیا در افغانستان امنیت بود؟ آیا در افغانستان اقتصاد بود؟ آیا در بندخانه های افغانستان دیگه جای بود که مردم افغانستان دو جای بجای شدن؟ شما شاید شنیده باشه که اشرف غنی اعلان کرد که دیگه بلاک ها در بندخانه ها جور میکنیم تا که بندیا دیگه هم دو جای بجای شد. در 2001 و 2 وقتی که امریکا و متحدینش آمد به افغانستان، شما در جریان بودید. کسانی که مربوط امارت اسلامی افغانستان می بود او یا کشته می شد یا بندی می شد و یا هجرت می کرد و یا به کوه حواله می شد. دیگر را نمی داشت، حق زندگی نداشت. این یک واقعیت است. یعنی یک کسی اگر در امارت کار می کرد، یک خیشاوندی از او، یک دوست از او نمیتونست که به کابل برود، به کندهار برود، به شارا برود. اینطور یک حالت بود. با هزارها کسانی که در جنگ اسلحه را به زمین انداخته بود او دستگیر شده و در کانتینرها در دشت لیلی و حیرتان به شهادت رسانیده شد. شما در جریان بودید. و برعکس وقتی که امارت اسلامی افغانستان پس به قدرت رسید، همه کسانی که در این 20 سال در این تماما تخریب و جنایت دست داشت و یک کس هم ضرر نرسید، بلکه در شب اول به همه خانه هایشان پیره استاد کرد که کس برش ضرر نرسید. یعنی ما یک واقعه شخصی برای تو بیان میکنیم. شبی که مجاهدین به کابل داخل میشن از طرف قیادت امارت اسلامی افغانستان
شخصا با ما پیغام روان شد که شما زود خود را به کابل برسند که به این باز کلانه رژیم گذشته تاوان رسانده نشود، او را ضرر نرسد. بعد از این در حالی بود برادران عزیز که دشمنا بسیار کوشش کرد که چطور مجاهدین امارت اسلامی افغانستان به انتقام جویی مایل کنه، احساساتشان را بالا کنه. یعنی شهدای امارت اسلامی افغانستان شما دید سرش آتش زده شد، حتی به تبر توکر نشد. به این خاطر که احساسات بالا شد تا که مردم افغانستان در مابین خود بجنگن. الحمدلله ما موفق شدیم و نمو هدایتی که از طرف امیرالمومنین صاحب شد به او عمل شد. بعد از روزی که به کابل آمدیم، کابل در دست امارت اسلامی افغانستان افتاد. بعد از او کوشش شد، تبلیغات شد که این انتقام جویی است تا که مردم بیرون برود و همه کادرها و همه استعدادها از افغانستان برود تا که حکومتشان کمزور شود. و الحمدلله ثم الحمدلله، مثل که خیرخواه صاحب گفت مجاهدین ما عشه و خوراکه نداشت و اینمی چیزی که جمع میشد به اونمو مامورین سابقه تنخواه داده شد. در حدود 5.5 لاک مامور تبعالی الحمدلله در خدمت هست. اونمو دسیسه دشمن ناکام شد. باز سر افغانستان تغییرات اقتصادی وضع شد، با بانک ها و تجارا، حتی با مردم. کسی نمیتونست که از بیرون یک بوری گندم رو بخره به او پیسه روان میکنه، تا که از نگاه اقتصاد مردم افغانستان و حکومت افغانستان ضعیف شود. الحمدلله ما حوصله داشتیم، امارت تدابیر داشت، در او هم موفق شد. استا نه بانک ها سقوط کرد و نه اقتصاد. و شما دیدی شاید بخی بی نظیر باشه که ارزش افغانی به 130 رفته، ولی الحمدلله از 87 پس آمده. یک گپ خیلی بزرگ است. در او هم الحمدلله خداوند نصرت کرد. باز یک زمستان بسیار خطرناک به پیش داشتیم، چون که بودجه حکومت افغانستان 75% از خارج تامین میشد. بودجه هم قطع شد و پیسه هم قطع شد و بندیز و تعذیرات هم وضع شد. در بانک هم چیز نبود. در بانک هم چیز نبود، همه برده بود. و با وجود از الحمدلله استا و نمو عواید کنترل شد. ولی یک پیسه با یک جیب شخصی نمیره. این چه گپ کلان است. و الحمدلله در تمام افغانستان مردم اینطور خیال کرد که شاید در زمستانی که علی رو به ختم شدن است شاید مردم هلاک شود. الحمدلله هر جایی که حادثه پیش شده در حدود 2 ساعت و 4 ساعت و 5 ساعت و 10 ساعت مسئولین رسیدگی کرده. اگر سیلاب آمده، اگر زلزله شده، اگر دیگر گرسنگی و تشنگی آمده، مجاهدین رسیدگی کرده. الحمدلله خود تعالی به اینجا گپ رسید. در بیرون از کشور با کشورهای جهان از راه دیپلماسی فعالیت ها شروع شد. اولا با همسایه ها تعلقات بسیار خوب و محکم جور کرد. باز با ممالک منطقه، باز با اروپا و با امریکا، با کشورهای خلیجی، با هر جهت متعدد جلسات داشتیم. الحمدلله تعلقات ما و شما و همه کشورها رو با خوبی هست. تعذیرات هم کم شده و از طرف ایالات متحده آمریکا هم لیسنس ها جاری شده. آل تجار ما و شما میتونه که از بیرون چیز بخیره پیسه روان کنه. آل دیگه مؤسسات و مردم میتونه که به افغانستان پیسه روان کنه. این هم یک پیشرفتی خوب هست که داریم الحمدلله. و در بخش سیاسی فعلا الحمدلله مثل که پالیسی ما و شما هست، پالیسی همی است که بعد از افغانستان مرکز و میدان مقابله های قوت های بزرگ نشود. بعد از افغانستان اینطور نشود که با یک جور با یک ناجور.
با یک دوستی با یک دشمنی. افغانستانی غریب و بیچاره باید با پای خود ایستاد شود، باید مشکلات خود حل کنند. پالیسی سیاسی ما یک پالیسی است که اقتصاد محور است و ما میخواهیم که چون که خداوند برای افغانستان یک موقعیت خیلی خوب و مرکزی داده، مثل که اقبال میگه که آسیا یک پیکر آب و گل است، ملت افغان در آن پیکر دل است. از کشادی او کشادی آسیا، از فسادی او فساد آسیا. حالی که در افغانستان فساد نباشد همه مردم خوشحال است، همسایه هم خوشحال است و در بخش ترانزیت ما توانستیم که آسیای جنوبی و آسیای مرکزی وصل کنیم و آسیای مرکزی خیلی تشنه است که با آسیای مرکزی وصل شود، همچنان آسیای جنوبی هم همینطور چی داره، میلان داره و در این بخش هم الحمدلله دستاوردی داریم. و دیگه در بخشای خدمات الحمدلله نه کدام شهروالی خراب شد، نه کدام شهر، یعنی این زمستانی که تیر شد الحمدلله بسیار بارشا بود، بسیار باری بود، خونه سالنگ از ما بند شد و نه در شهر کابل طالب‌ها جور شد. و دیگه برادران عزیز، شما که در ترکیه هستی، شما برادران خواهش میکنه مثل که ما با اخلاص و با صداقت آمده ایم، از شما هم میخواهیم که با همه برادرایی که اینجا آمده، یا برادر هر کسی که اینجا باشه، همیشه مردم میره پیش مزدوری میره، پیش تعلیم هم میره، پیش تجارت هم میره. خب باید با افغانستان مزادانه بیایی و برم. الحمدلله پروازها با ترکیه شروع شد، با سعودی شروع شد، با امارات شروع شد، با ایران شروع شد، با مسکو شروع میشه، با قطر زودتر شروع میشه. هم راه هوایی باز شد، هم راه زمینی. هم وزارت خارجه در خدمت شما هست، هم سفارتخانه ها. کس با پاسپورت ضرورت داره، کس با ویزا ضرورت داره، کس با دیگر مشکلات قنصلی ضرورت داره، همه انشالله در خدمت شما هست. ما همیشه به تمام سفارتخانه ها اعلان کرده که مردم خدمت مردم شود. حتی کسانی که مخالفت داره اونم گفتیم که هر کاری که با وزارت خارجه میشه، وزارت خارجه در خدمت شما هست. میشه باز برادرها که من که خدا داره یا حسد داره هست اون ختم میشه. بسیار کار شده، دشمن خیلی کار کرده، خیلی تبلیغات شده. ما میخوایم که دیگه او تنظیم پرستی ختم شود. دیگه باز یک چیز دیگه خدمت شما عرض کنیم، خدا نخواسته اگر این نظام کمزور میشه باز چی جور میشه؟ باز کدام بدیل داریم؟ شما دیدی داعش در تمام جهان و چی که زور و قوت نتوانست که او را کنترل کنه و در افغانستان چون که زمینه زیاد مساعد بود برش الحمدلله کنترل شد. کمی خیلی بزرگ است. حالی که در افغانستان امنیت هم است، وحدت هم است، اداره هم با پای ایستاد است و با هزارها میتونیم بگوییم خارجی ها بعد از 15 اگست با افغانستان آمده و رفته کمک های بشری آورده. خدای نمی ما که امروز پره شد برای یک تن از خارجی ها ضرر رساننده نشد. این شاید ما شما بگویم که در جهان شاید یک مثال باشه. الحمدلله. و دیگه برادران عزیز، کسانی که حال هم گله داره، خفه هست، تبلیغات میکنه، سرش بگم که بس است دیگه، بس است. افغانستان دیگه توان طاقت اینمی نظریات مختلف که یک روز یک نظر سرش تحمیل میشه، یک روز دیگه، یک روز روس میاد، یک روز آمریکا، یک روز یک کشور مداخله میکنه، یک روز دیگه یک تنظیم یک چیز میگه، یک تنظیم دیگه، یک تنظیم 4 وزارت میخواه، یک تنظیم 3 وزارت میخواه، یک 10 وزارت میخواه. همین کشمکش، سرمایه دامی مصرف، انرژی دامی مصرف، استعدادها دامی چیزا مصرف شد و کشور کدام خدمت شد. ما از شما برادر پرسان میکنیم این 20 سال گذشته آیا کدام سرک خوب جور شده؟ آیا کدام کارخانه و فابریکه از طرف حکومت و قوت‌هایی که با افغانستان آمده بود که ما گفت که ما افغانستان
جور میکنیم. یک فابریکه جور شده که دو 100 نفر یا 1000 نفر یا 10000 نفر یا 100,000 نفر دو کار بکنه. اگر جور شده شخصی خود جور شده خصوصی است و مردم افغانستان مزدوری میکنه الحمدلله همت داره حوصله داره. خو از طرف حکومت خود چیزی نشده. حتی از طرف حکومت یک شفاخانه مجهز جور نشده. از طرف حکومت یعنی این بین 20 سال گذشته که کشورهای همسایه، کشورهای منطقه، کشورهای جهان که با کدام اندازه ترقی کرده، با کدام اندازه دستاوردها داره، ما و شما در صفر استاد هستیم، در صفر. پس علی که وضعیت خوب شد، شرایط برابر شد، دیگه باید مخالفت ها نشود. اگر کس کدام انتقاد داره بیا در تلویزیون های افغانستان هم در داخل میتونه که بشینه صدای خود بلند کنه، البته دشنام نده، توهین نکنه. و شما اطلاع داری بسیاری از کلانای دوره سابق در کابل و در دیگه افغانستان حضور داره و هیچ کس الحمدلله تکلیف رسانیده نشد. پس با همه برادرها آغوش ما باز است، همه میتونه که بیاید. مثل که خیلی خواسته گفت یک آدرسی بزرگ از طرف حکومت انشاءالله اعلام میشه که هر کس با اطمینان با او ارتباط گرفته میتونه و آمدن و رفتن و اونجا امنیتش گرفتن به حکومت مسئولیت داره. وقتی که عفو شد در اسلام باز بعد از عفو اگر با کس ضرر رسانیده میشه و حرام است و جایز نیست. ما الحمدلله مسلمان هستیم، مجاهد هستیم، در اطاعت هستیم، همه مجاهدین همینطور است. و یک چیز خدمت شما عرض کنیم که افغانستان یک کشور خیلی بزرگ، حدود 40 میلیون نفوس داره، تقریبا 5987 کیلومتر ما و شما سرحد داریم، یعنی 6000 کیلومتر و 34 ولایت داریم، 400 ولسوالی داریم. وقتی که در همه کشور امنیت می باشه، در همه کشور اطاعت از مرکز میکنه، این یک خواب بود پیش از این. و یو کس ناجوړو بیا ډاکټر ته ورغلی و، ډاکټر ورته ویلي و چې دا کس خوشحاله ساتي. نو کورنۍ دی خوشحاله ساتو ته تخناوه تر ماښامه په خندا مړ که نه. اوس یې د غني حکومت په دیموکراسۍ ورته مړ کړو، په مشمولیت یې ورته مړ کړو. دې ته وزارت ورکړه، دې ته معاینات ورکړه، دې ته وظیفه ورکړه، دې ته تنخوا والکه، دې ته باډي ګاټان ورکړه، دې ته موټر ورکړه، دې ته زری واخله که نه. له دې نه سیمټ راتاو کړه، له دې نه سیمې خاردار راتاو کړه، ټول اقتصاد په همدې کې ولاړ. نور افغانستان د دې شي توان و طاقت نه لري. الله تعالی دې موږ تاسو ته توفیق راکړي. ما مخکې وویل چې موږ داسې یو نظام یا داسې څه له منځه نه دي وړي چې خلک پرې پسې ارمان وکړي. ما بله ورځ په د انطالیا په فورم کې دا خبره وکړه چې دنیا له موږ نه د نظامونو نمونې غواړي، ماډل غواړي. آیا یو داسې ماډل په افغانستان کې شته چې موږ ته یې پېښ کړي چې موږ هغسې ماډل ورته راولو؟ د نور محمد تاریخي د کمونستانو کودتا غواړي، که د حافظ الله امین قتل و قتالو غواړي، او که د ببرک کارمل اشغال ته زمینه سازي غواړي، او که د نجیب د علماو د صلحاو د وژلو تاریخ رازمندۍ کول غواړي، او که له هغه وروسته بیا د حضرت صاحب صبغت الله مجددي د 2 میاشتو حکومت، بیا د استاد رباني د 5 میاشتو حکومت، بیا په هغه کې حل عقد شوراګانې وي، بیا نه سره جوړېدل. په کابل کې 80,000 انسانان یوازې په خپل منځي جنګو کې په شهادت ورسېدل. کابل په کنډواله بدل شو. بیا له هغه وروسته په بون کې یو څو کسان سره کېناستل، دا اوس هم شمول وکړو. بیا له هغه وروسته د ډاکټر صاحب اشرف غني او ډاکټر صاحب عبدالله حکومت په یوه ورځ باندې به 2 رئیس جمهورانو د ریاست جمهوري قسم کاو. یو کال کې به نتیجه نه معلومېدله، جنګیر یې په جوړېدو ستړی شو. آیا دا اوس د افغانستان لپاره مجربه نسخه ده؟
افغانستان په دې شانو جوړیږي د افغانستان د څو کسانو شخصي ملکیت ده چې بس که پلانې خوشحاله افغانستان حکومت هم شموله ده که دا 5 کسه او 10 کسه قدرتمن او سرمایه‌دار او زورواکان نو خوشحاله بیا هم شمول نه ده زه دې ته وایم که د هم شمول معنا دا وي چې ټول قومونه دې پکې په اوس حکومت کې ټول قومونه شته که د هم شمول معنا دا وي چې ټول ولایتونه دې پکې دا اوس موږ د کابل وزیر لرو د پنجشیر لرو د بدخشان لرو د فاریاب لرو د کندهار لرو د ننګرهار لرو او که هم شمول د اشرف غني حکومت وو نو هغه حکومت خو بشپړ مختلفات سو یوازې د سر خلک لاړ دا حکومت ولې هم شمول نه بلل کېږي چې هغه حکومت هم شمول او که ته وایې چې نه کابینه دې لوی خلکو جوړه شي نو په دنیا کې مثال راوښیي ما امریکایانو ته مخامخ وویل ما دغه اوس چې بایډن انتخابات وګټل آیا په کابینه کې د ټرمپ د ادارې کوم سړی راوستی ده کوم یو وزیر کړی ده په دنیا کې که چا انقلاب کړی ده که چا کودتا کړې ده که چا انتخابات ګټلي دي هر څوک کابینه له خپلو اعتمادي خلکو نه جوړوي اخیری خبرونه دا درته کوو چې افغانستان ته باید په خپلو سترګو وګورو د دښمن په سترګو ورته ونه ګورو په پردیو عینکو کې ورته ونه ګورو په د مغرضو رسنیو له سترګو باید ورته ونه ګورو افغانستان الحمدلله هغه مشکلات نه لري چې تبلیغات ورپسې کېږي کله کله به موږ انتقاد وشي چې تاسې پلانې ښځه یا پلانې سړی بندي کړی نو موږ وایو په 40 میلیونه نفوس کې به څوک یو سړی نه بندي کوي حکومت به له هېچا پوښتنه نه کوي پرون چې تا په یوه شپه کې 10 چاپې وهلې او 200-300 کسان یې په شهادت رسول هغه بیا فراموش شو اوس که یو کس نیول کېږي هغه هم 2 ورځې 3 ورځې 5 ورځې 10 ورځې بعد یې بېرته موضوع خلاصه شي نه به څوک په حقوقي دعوه کې نیول کېږي نه به څوک په جنایي پیښو کې نیول کېږي دا خو ډېره له انصافه لرې خبره ده نو د تاسې مې ډېر وخت واخیست ورونو الله تعالی دې موږ تاسو ته توفیق راکړي چې همیشه داسې په خوشحالۍ سره یو ځای شو د ترکیې سفارت د ټول افغانانو کور ده دا د سفیر صاحب ناست ده ډیپلوماتان ناست دي موږ دې ته دا هدایت کوو دا امر ورته کوو چې تاسو خدمت وکړئ او هیڅ تبعیض به نه کوي ولو که هغه مخالف چې دلته د موږ په مخالفت راغلی وي خو سفارت د ټولو کور ده ټولو ته به خدمت وړاندې کوي همداسې ټول سفارتونه الحمدلله اوس اکثره سفارتونه موږ سره رابطې کړي دي اکثرو ته معاشات رسولي دي اکثرو ته پخواني ډیپلوماتان په اعتماد کې اخیستي دي نوي مو هم ورلېږلي دي همدغه سلسله روانه ده او که خدای کول څوکه به ډېر مشکلات حل شي الله تعالی د افغانانو آه او فریاد او زړه اورېدلې ده او اوس په خدای کول نور هغه مشکلات نه وي نن الحمدلله له افغانستانه د ابادۍ غږ راځي د کرارۍ غږ راځي د سوکالۍ غږ راځي او د بیا د رغونې خبرونه راځي د اتفاق او د اتحاد غږ راځي همدغه حالت دی الله تعالی په افغانانو باندې دایمي وګرځوي او الله دې موږ ته توفیق راکړي چې دوی ټولو خدمت وکړو دې کې هېڅ شک نشته د موږ حکومت به نیمګړتیاوې لري ولې به نه لري انسانان دي بشر ده خو دا نیمګړتیاوې په 40 کاله جنګ ځپلي هېواد کې به په ګډو سره آبادوو په ګډو سره به دا مشکلات حل کوو په ګډو سره به یو بل ته لاس ورکوو الله تعالی دې ټولو ته توفیق را نصیب کړي له توجه نه مننه واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين